زما او تا سره په دې ژوند کې یو موقع ده او هغه دا ژوند دی ټول دا ژوند زما او ستا ده دا ټوله یو موقع ده زموږ دپاره چې موږ د دې نه فایده واخلو موږ په دې کې څه زده کړو په دې مختصر ژوند کې که ډېر اوږد ژوند شي 80 کاله 70 کاله وي 80 وي 100 کاله وي خو بیا به ترې هم ځو بیا به مرګ راځي نو ځکه زه تاسو ته دا یم چې زما د نصیحت به غور سره واورئ او د دې وخت نه فایده واخلئ او د دې ژوند نه فایده واخلئ مخکې زما د پاکستان دا جاخه بدي شي همیشه هلته سعودي عرب کې دومره مزدارې سپیکرې لګېدلې هر څه برابر وي دلته ګړز کله سپیکر راوړي کله کیمره راوړي کله بجلي ځي او کله راځي ما دا وی چې د دې ژوند نه فایده واخلئ او د دې وخت نه فایده واخلئ مخکې د دې نه چې هغه ورځ راشي چې د هغې مبارک رب العالمین وایي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى الله إذا قامت برزم إنسان نصيحت قبلي ونصيحت قبله الفايدة وركي وأنى له الذكرى أو ده تشغل يقول يا ليتني قدمت لحياتي ويرمان تبعید زما دپاره ولې وایي چې د دې ژوند دپاره مې څه کړی دی آخرت ته یې ژوند وایي نو د هغه ژوند دپاره څه کول هغه په دې عمر کې کېږي او په دې وخت کې کېږي او په دې دنیا کې کېږي زما او تا سره اوس یو موقع ده د نصیحت ته اخیستو زما او تا سره موقع ده د عمل کولو د محنت کولو د کوشش کولو مخکې د دې نه چې هغه موقع زموږ نه ختمه شي د دې نه فایده واخلو او مخکې د دې نه چې بیا یو انسان دا چغه وهي حتى إذا جاء أحدهم الموت تر دې چې کله راشي یو تن ته د دوی نه مرګ چې کله په دوی باندې راشي نو څه وایي قال رب ارجعون یا الله وی ما واپس که دنیا ته واپس ځم د څه دپاره ځي دنیا ته د پیسو د ګټلو دپاره د مال د ګټلو دپاره د جیداد دپاره د ښځو دپاره که د بچو دپاره ځي که د تجارت دپاره ځي که د شهرت او د نوم دپاره ځي وی نه دغه کارونو کې د هېڅ دپاره نه ځم نو څه دپاره ځي لعلي أعمل صالحا فيما تركت وی د دې دپاره چې لاړ شمه او نیک عمل وکړمه لعلي أعمل صالحا نو د هغې نه مخکې چې انسان بیا دا چغه وایي چې یالله ما واپس که زه نیک عمل کومه اوس ما او تا سره موقع ده د نیک عمل د کولو او د نصیحت د اورېدو او د نصیحت د بیانولو زما د بیان به نصایح یو څو نقاط یو څو پوینټونه او په یو موضوع باندې خبره نه کوم چې یو موضوع باندې خبره هله کیدی شي چې کله یو سړی د چا سره خوا کېږي او ترتیبوار بیانونه کېږي او هغوی په مخ اوري نو زه دلته عام نصیحت به تاسو ته کوم یو څو نصیحتونه زما دا واورئ او زړه ته یې کوز کئ او ویې رسوئ خپلو خپلوانو ته او ټولو مسلمانانو ته والله سبحانه وتعالی دې په هغې باندې بیا موږ له د عمل کولو توفیق راکړي